سره لدې چې په هیواد کې د سولې لپاره هیلي زیاتې شوې دي، خو تر څنګ په ځینو ولایتونو کې جګړه ښارونو ته تر نږدې سیمو رارسېدلې ده. بلخوا د افغان دولت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې دوهمې اونۍ ته وغځېدې، خو ویل کېږي چې خبرو کې ځینې لانجمن مسایل مطرح شوي دي. داسې راپورونه شته چې د تګلارې په اړه ټول اختلافي مسایل حل شوي، خو یوازې دوه مادې پاتې دي چې یو یې فقه انفي ته رجوع کول او بل یې دا ده چې اوسنیو خبرو بنسټ باید له امریکا سره د دوی هوکړه وبلل شي. طالبان پر همدې دوو ټکو ټینګار کوي، خو مقابل لوری بیا ځینې ملاحظې پرې لري. نور جزئیات په راپور کې. څه باندې دوه اونۍ وشوې چې په قطر کې د افغانستان د جګړې ښکېلې خواوې د سیاسي جوړجاړي په نیت جرګې شوي، خو تر اوسه د سولې د رسمي خبرو پر تګلارې او اجنډا هوکړه نه ده شوې. راپورونه وایي چې دواړه لوریو د تګلارې په اړه اکثره اختلافي مسایلو باندې هوکړه کړې. د سولې په چارو کې د افغانستان د دولت وزارت وایي چې د اختلافي مسایلو د حل لپاره طالبانو ته یو شمېر وړاندیزونه شوي دي. کوم برخې د مقابل جانب پورې تعلق لري، موږ په هغې باندې ډېر بدګمانه نه یو چې حتماً به ګنې هغې مخالفت کوي، او یا به ګنې دا صلح نه مني، او یا به دا مذاکرات قطع کوي. هغې به هم د خپلو ظروفو د شرایطو په بنا باندې تصمیم نیسي. زموږ پیغام هم دی ته دا دی چې راځئ چې کوم نیت او اراده باندې موږ دلته راغلي یو د ولسونو غږ را سره دی، دا ولسونه تاسو پورې تعلق لري، تاسو هم د ولسونو غږ موږ سره بدرګه کوي. د طالبانو د سولې د مرکچی پلاوی غړي ملا خیرالله خیرخوا له نن ټکي آسیا شبکې سره په یوه مرکه کې هغو اختلافي ټکو ته هم اشاره کړې چې له کبله یې تر اوسه دواړو خواوو د مذاکراتو په طرز العمل نه دي سره سلا شوي. زما فکر باندې د طالبانو د حکومت تر مابین خبره په دوو موضوعګانو باندې، هغه موضوعګانې یو دا د فقه حنفي خبره ده چې هغه طالبان وایي چې دا دې په قانون اساسي کې نوره خبره مطرح کړي، په مجموع کې دا خبره خلاصه شي. او دوهمه خبره دا ده چې د قانون د توافقنامې دغه څه خبره شروع شي. په همدې حال کې ځینې افغانان چې د سولې د روانو خبرو نتایجو ته په تمه دي وایي چې د افغانستان د دولت او وسلوالو طالبانو پلاوی باید د افغان ولس غوښتنو او ملي ګټو ته په پاملرنې ژر تر ژره یو توافق ته ورسیږي. دواړه خواوې ته دغه شی په کار دی وروره، چې دوی باید د افغانستان حالات مد نظر ونیسي او داسې یو توافق ته سره ورسیږي چې د افغانستان نفع پکې نه دي دوی نفع. نو ښه خبره ده، طالبان هم زموږ ورونه دي، را دي شي، حق لري، دلته حق لري په افغانستان کې. هغه هم د افغانستان اوسیدونکي دي، د افغانستان خلک دي، کوم بهرنی نه دي. هغې هم کولی شي چې راشي دلته آزادانه ژوند وکړي لکه څنګه چې موږ ژوند کوو. نو هره ورځ مرګ جوبله، هره ورځ مرګ جوبله، د دې نه موږ ستړي شولو. نور نه غواړو چې خپل ورور، خپل عزیز مړ کړو یا دغه شي. پوره شپاړس ورځې کېږي چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو ترمنځ د کاري طرز العملونو او اصولو په اړه خبرې اترې روانې دي، خو اوس دا خبرې د نظر د اختلاف له امله درېدلې. هدایت الله نوري، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل.